وی ښکلی کابل جان په واورو ښکلی دی، ښکلی کابل جان په واورو ښکلی دی، اخوا زابل جان په واورو ښکلی دی، بلخ پکتیا بغلان خلا په ځای پرېږده، بلخ پکتیا بغلان خلا په ځای پرېږده، څومره بدخشان په واورو ښکلی دی. مننه. وی ډېر زیات خلک و داسې لګولې به سجدې، ډېر زیات خلک و داسې لګولې به سجدې، په ستونزو کې چې ګیر شول ویستلې به توبې، د پاک الله له نوم او له خدایه نه به قربان ول، د پاک الله له نوم او له خدایه نه به قربان ول، تکلیف د ځنکدن ته هم کولې اندېښنې، او ختمونه د قرآن به په یو بل پسې کولې، ختمونه د قرآن به په یو بل پسې کولې، تبلیغ ته به هم لاړل لګولې چې لوزې، او د فرض سنت واجب تر څنګ نفلونه ښه پرېمانه، د فرض سنت واجب تر څنګ نفلونه ښه پرېمانه، تهجد ته به هم پاڅېدل په 2 بجو د شپې. مننه کوم سهیل صاحب. د فرض سنت واجب تر څنګ نفلونه ښه پرېمانه، د فرض سنت واجب تر څنګ نفلونه ښه پرېمانه، تهجد ته به هم پاڅېدل په 2 بجو د شپې، او هدف چې به پوره شو نیتونه بیا بدل شول، هدف چې به پوره شو نیتونه بیا بدل شول، خدا مسلمانی شوه د دغې زمانې، او هجرانه ګناهګاره تقوا ځان کې پیدا کا، هجرانه ګناهګاره تقوا ځان کې پیدا کا، جنت ګټلی نشي په چل او په دوکې. وی ښکلی کابل جان په واورو ښکلی دی، ښکلی کابل جان په واورو ښکلی دی، اخوا زابل جان په واورو ښکلی دی، بلخ پکتیا بغلان خلا په ځای پرېږده، بلخ پکتیا بغلان خلا په ځای پرېږده، څومره بدخشان په واورو ښکلی دی. مننه. خدایا نور د امن کور ته جوړ که، خدایا نور د امن کور ته جوړ که، زړه مې نورستان په واورو ښکلی دی، او ټول وطن په سپینو جامو پوخ ښکاري، ټول وطن په سپینو جامو پوخ ښکاري، کل افغانستان په واورو ښکلی دی. مننه کوم سهیل صاحب. ټول وطن په سپینو جامو پوخ ښکاري، کل افغانستان په واورو ښکلی دی، او راشه چې هجرانه په چکر لړ شو، راشه چې پروان په واورو ښکلی دی. څوک ملنګ دی څوک باچا ده دا دنیا ده، څوک مجنون دی څوک لیلا ده دا دنیا ده. هو رښتیا چې ارمانی دی او فانی دی، هو رښتیا چې ارمانی دی او فانی دی، بس همدا یې نیمګړتیا ده دا دنیا ده. او نصیبونه هم اکثر خلک بیل کړي، نصیبونه هم اکثر خلک بیل کړي، څوک د چا ده څوک بې چا ده دا دنیا ده. او د توخې د ټولولو یو ذریعه ده، د توخې د ټولولو یو ذریعه ده، نور خو هسې بې معنا ده دا دنیا ده. هوښیار هغه ده چې نیغه لار ټاکلی، هوښیار هغه ده چې نیغه لار ټاکلی، ځکه پاتې له هر چا ده دا دنیا ده. او د دنیا یو لوی عیب دا ده چې ښکاره ده، وفا نه کړي بې وفا ده دا دنیا ده. دا نو ویش د لایزال ده ای هجرانه، څوک فقیر ده څوک ګدا ده دا دنیا ده. له توجه مو ډېره زیاته مننه.